حضرت عیسی علیہ السلام مبارک یو ورځ د یو کوپړی سره لګی دی خبرې ورسره کوي چېرته څوک یې وایي زه خو داسې د پلانۍ زمانې یو بادشاه ومه او زه داسې ناست ومه په خپل تخت باندې ټول وزیران او دا ما تخت ټول رانه لاندې ناست دي ما سیل کول خوشحاله ومه ډېر د بادشاهۍ په عیش و عشرت کې راغلی ومه زړه مې مطلب یو هوا کوله خو یو دم ملک الموت راننوت اسرائیل علیه السلام راغی وی چې ما ورته وکتل ما وپېژانده وی چې څنګه مې ورته وکتل زما تمام اندامونه شل شو په ځای باندې بس هر څه مې کار پرېښود خپې مې شلې شوې لاسونه مې شل شو خولې او ژبې مې کار پرېښود د یرې نه د خوف او د یرې نه او بیا ورته فرمایي چې ای عیسی علیه السلام مبارکه که چرته دا ملک الموت چا په خوب کې ولیدو که نه نو آرام به حاصل نه کړي په دنیا کې په خوب کې هم چا دا ملک الموت اسرائیل علیه السلام ولیدو قسم دی که دا په دنیا کې آرام حاصل کړي داسې شکل الله تعالی ورکړی زر که شرح صدور کې امام جلال الدین سیوطي صاحب مبارک د عبدالله ابن عباس او عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه مبارک یو قول لیکلی دی چې ابراهیم علیه السلام مبارک یو ورځ د ملک الموت نه تپوس چې ځه کنه اسرائیله ما ته په هغه صورت باندې ځان وښیه په کوم صورت چې کافر ته راځي د مرګ په ټیم کې وایي نه ابراهیم علیه السلام طاقت نه لري ورې وایي نه خیر دی مه کوه طاقت نه لري خیر دی ما ته همغه ځان وښیه چې کافر ته په کوم صورت کې راځي ډېر اصرار یې پرې وکړو خو د ډېر اصرار نه بعد ابراهیم علیه السلام مخه خوا واړوه وایي چې مخ یې واړو ابراهیم علیه السلام چې ته مخ را واړولو تور یو لوی جسامت والا انسان ولاړ دی چې د هر اندام نه د اور شغلې روانې دي د سر نه بره د اور شغلې روانې دي د سترګو نه داسې د اور شغلې روانې دي د غوږونو نه داسې د اور شغلې روانې دي لاسونو د خپو د هر اندام نه د اور شغلې روانې دي خو چې ابراهیم علیه السلام په څنګ نظر پرېوتو لاندې را پرېوتو بېهوش ابراهیم علیه السلام چې بیا کله په اوش کې راغی ابراهیم علیه السلام مبارک په دغه ټیم کې او فرمایل چې بس کافر صرف او صرف د اسرائیل علیه السلام دا تش قتل د مرګ په ټیم کې وکړي که نه دا عذاب هم کافي دی نور د قبر او نور د جهنم او د حشر عذابونه پرېږده دا یو عذاب هم د کافر دپاره کافي دی دا به بدبخت لم مسلمان هم خو چې بدبخت ای په دې شکل کې بوله راځي ځکه ملک الموت نه دی دا هره ورځ هر کور والا ته په شریکه باندې راسي 15 کرته دا په غور باندې ګوري هر کور ته او بیا پکې هر کس ته یو کرته ګوري ملک الموت ګورې یو ورځ هم د تا نه مخ نه اړوي او سترګې هره ورځ د کور چې څومره خلک دی په یو ځلو ته 15 کرته ګوري او یو کرته بیل کس ته په غور باندې ګوري ملک الموت نه نشي پټېدلی حضرت انس بن مالک رضی الله عنه مبارک فرمایي چې زر کرته یو کس په توره باندې ووهي قیمه کې دا زر کرته په توره وهل دا د زنکدن نه ډېر آسان تکلیف دی ابن ابي دنیا یو روایت نقل کړي چې په قینچو او په عربانه سو غچ کی کنه دا په قینچو او په عربانه دا انسان ارکول دا د مرګ نه د روح قبض کولو نه آسان دي کچرته یو مړی را پات او د خپل زنکدن او د روح قبض کولو حالات خلقو ته بیان کی وای د زندګۍ نه به نفع وانلی او د خوب چې کم خوند دی د خوب یو خپل خوند دی چې کله ستړی شي د خوب نه به دا لذت او خوند وانلي که یو مړی را پات او دا چې کم دی د خلکو ته بیان وکړي چې ګورې داسې مرګ را روان دی